In the name of Almighty Allah, Assalamu alaikum dear students, I hope you be fine. Welcome to Unit 3. سلامونه و احترامات درنو زده کوونکو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ. ښه راغلاست دریم فصل کې. په تیرو فصلونو کې موږ مختلف موضوعات هم ویلې او په دې فصل کې موږ بیا هم د خپل د درسي صنف په اړه وایو. تاسو 23مه پاڼه خلاصه کړئ خپلو کتابونو او وګورئ چې په دې فصل کې به موږ کوم مهم موضوعات لرو. ښه 24مه پاڼې ته راشئ او لومړی لوست به موږ شروع کړو. ډایلوګ بیا چې لرو ډایلوګ چې و خبرې اترې د چا ترمنځ دی؟ وګورئ یو ځلې زده کوونکو د نسیمه او عایشه ترمنځ. زه به یې لولم او تاسو به یې غوږ نیسئ. های عایشه، سلام عایشه. How are you today? نن ته څنګه یې؟ های نسیمه، سلام نسیمې. I'm fine, thanks. زه ښه یم، مننه. Where is our class? زموږ ټولګی چیرته دی؟ Our class is in the third corridor. At the third corridor. چیرته دی؟ په دریم دهلیز کې دی. Can you please help me to find it? آیا کولی سئ چې ما سره مرسته وکړئ تر څو هغه پیدا کړم؟ Sure. یقینا. Follow me. ما را تعقیب کړه. Thanks. مننه. دغه ډایلوګ اوس چې ما تاسو ته مې در ولوسته، تاسو غوږ نیولی دی او هم حتما به هم زده کړی دی. اکسرسایز ته یې راځو. اکسرسایز کې موږ ته یې چې ویلي ده practice the above dialogue with your partner. تاسو به دغه ډایلوګ یا محاوره بیا خپل پارتنر سره به یې کار کوئ. درنو زده کوونکو، تاسو دغه محاوره په کور کې د خپل خور، ورور، مور، پلار او یا هم خپلو ملګرو سره کار وکړئ تر څو چې ښه یې زده کړئ. ښه کلاس آبجکټس یو درسي صنف اشیا او لوازم. Look at the pictures and name what you know. دلته تاسو ته انځور په سکرین کې در معلومیږي. دغه انځور تاسو ته درکول شوی دی، ستاسو په کتابونو کې هم شته. تاسو دغه انځور وګورئ او د هغه شیانو نومونه چې تاسو پوهیږئ ولیکئ. درنو زده کوونکو، د دوی نومونه ولیکئ او ماته یې په کمنټ کې راواستوئ چې زه وګورم چې د تاسو کوم نومونه زده دي. ښه راځو 25مې پاڼې ته. په 25مې پاڼې کې موږ ته یې ویلي دي Let's learn something new. راځئ چې نوي شیان زده کړو. څومره ښه، دلته به موږ بیا نوي شیان زده کوو. ښه درنو زده کوونکو، په دې برخه کې انځورونه تاسو ته شته. زه به تاسو ته وایم کلمې او تاسو به یې معنا په پښتو باندې ځان سره لیکئ. دغه د یو درسي صنف چې دی اشیا او لوازم دي. لومړی چې ده وایټ بورډ. چې ده وایټ بورډ یعنې سپینه تخته. موږ هم د خپل په صنف کې چې لرو وایټ بورډ یا سپینه تخته لرو. بیا چې دی مپ چې ته ویل کیږي؟ نقشې ته. کلاک چې دی؟ ساعت دی. ساعت کوم ساعت؟ دیواري ساعت ته. هغه ساعتونه چې په دیوار کې شته. بورډ مارکر چې ته وایي؟ مارکر ته. یعنې هغه مارکر چې ورکې تختې باندې لیکو. ډیسک خانه‌داره میز. چیر څوکۍ. اریسر چې دی؟ تخته پاک. او بل کمپیوټر تاسو پوهیږئ چې دی؟ کمپیوټر دی. بلې برخې ته راځو. دلته یې ویل دي تاسو ته یو اکسرسایز یا تمرین دی. تاسو ته یې دې اکسرسایز کې ویلي دي تاسو سوالونه او ځوابونه یو بل نه وکړئ د چې په اړه، د خپل د صنف چې اشیا او لوازمو په اړه. دلته تاسو ته یو مثال لیکل سوی دی. زه به هغه تاسو ته وایم او هغه غوندې به تاسو ډایلوګ ځان سره کار کوئ. سټوډنټ 1 لومړی شاګرد چې ویل دي What is this? دغه چې دی؟ This is a desk. دغه چې دی؟ خانه‌داره میز دی. Where is the blackboard? چیرته ده توره تخته؟
It is in the back of the class. It is in the back of the class. توره تخته چیرته ده؟ back یعنی د صنف شاته دی. ښه درنو زده کوونکو زموږ نننی لوست همدلته پای ته رسیږي. حتما به تاسو درس هم زده کړي او اکسرسایزونه به ځان سره کار کوئ. هغه کورنۍ دنده چې تاسو درکول سوې ده هغه به هم ترسره کوئ او په کمنټ کې رااستوئ. درنو زده کوونکو د دې لپاره چې تاسو زموږ راتلونکي ویډیوګانې وګورئ او یا هم تېرې ویډیوګانې وګورئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ویډیوګانې لایک کړئ. له ملتیا مو مننه. خدای مو